زمانم دكتور مهرين دي اور ذا جاينيكولوجيست يم تنجي برانغر كي زما چي كم دينو اپوينتمنت دي تنجي كي كلينيك كوم اور بل زمون زنانا اوير نس نشتا كنا نو اغو زيات تر چي كم دينو بس كور كي پل علاج كي ڈيليوريز خاص كر پر كور كي كي گي ناگي نشي دي معصوم چي كم دينو اغا اكثر يا معذور شي دي خو ٹک پیدا شو خو اغا معذور شي يا چي كم دي روست لائف كي اغا ني سنگ چي لا پكاري كنا نا كم ذهني طور کمزور هي مر شي معصوم اكثر خاص كر دا اوير نس د ڈاکٹر او دا دای او دا نرس په باره کې مطلب دې کې ډیفرنس دی ودی شي کولای کنه دی اکثر د سیناب کوی خلکو لاله شي اول ته ډیلیوري وکي هغه نه چې د نو نقصان ورسی ماشوم ځان نه چې د نو هغه کله ای یو ڈی پیدا شي مر پیدا شي کله مازور پیدا شي کنه هغه هغه ریفرل نشته چې لکه کم ډیلیوري دلته کې کم چې د موږ تر شریکې ته لګلې شو هغه پوی نشته بل کور کې چې د نو میډیسنز او هغه نه دی قبل پکار ریمیډیز نه دی قبل پکار همیشه ډاکټر سره کنسرٹ کول پکار دی چې ډاکټر د تسولی کې هغه استعمال ول پکار دی بل په پرګننسی کې ډیر احتیاط کول پکار دی هر قسم میډیسن څوک نشي خوړی کنه نو هغه خامخا ډاکټر نه کړه دردونه یې که د خېټې خرابتیا یې که هر څه یې هغه چې کوم دی ډاکټر د پرسکرپشن نه علاوه چې کوم دی پکار نه دی چې میډیسن وخوري زیات زموږ په فیمیل کې پی آی ڈی کنه پیلوک انفلمیټری ڈیزیز دی سپوغه زخم ورته مونږ عام کې مریض ته داسې مونږ کونسلنګ کوو سپوغه کې زخم دی کنه اکثر چې کوم دی نو شرمېږي ډاکټر نه ځي کور کې نشي ویلې مونږ ته هم په زور تي راوباسو لکه خبره ته په زور وکړو چې څنګه چل دی کنه الټرا ساؤنډ کې مونږ پته ولګي کنه چې دا تکلیف دی وتا نو دا زموږ په فیمیل کې ډېر کام دی ګوره یو خو چې دی هغه میډیسن چې کوم دی هغه چې ډاکټر لرا شي پرسکرایب شي دا سره بالکل ټیک شي بل صفائی مفائی خیال ساتي بل چې کوم دی نو مطلب سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز نه هم کیږي کنه لکه مطلب الگ احتیاط کول پکار دي بل د دې دردونو ته پاره خو زموږ خو غریبواله دي غریب کسان دي ټیک تا نو پیسکل پکار دي پیسکل پکار دي بل چې کوم دی آئرن کیلشیم زموږ په فیمیل چې کوم دی آئرن ډېر کمې دي او دا شان ویټامین ڈی کمې هم دي نو آئرن کیلشیم سپلیمنٹس اخیستل پکار دي پیشنٹس لا